چې بالکل د وخت تاسو کتلی شئ موږ په قبایلي ضلع جنوبي وزیرستان کې موجود وي. دلته د جنوبي وزیرستان د پاکستان تحریک انصاف غړي چې کوم دی هغه راوتلي دي. دوی د په احتجاج باندې لاس پورې کړی دی، غوښتنې کوي. دوی د وایي چې زموږ په سیمه کې دلته چې کومه سسته آټه ده، اوړه دي، هغه موږ ته نه میلاویږي. ورسره چې کوم ګملزام ډیم بجلي ده هغه موږ ته نه میلاویږي. په دې سیمه کې انټرنیټ چې کوم سہولت دی 3G 4G هغه هم بند دی. نو په دې وجې سره موږ سره دلته چې کوم د پاکستان تحریک انصاف ځایي غړي دي هغه موجود دي، هغې سره خبرې کوو چې هغه موږ ته څه وایي. دا موږ خپل بار میل ته راغلل، دا په زرن کې کور ته درېږي یله ډا تروي موږ ته یو غوڼې نه ملاوي. غریب خلک قسم ده چې زه د عوام ته خپای م چې شش کوله دای څنګه کو په 1000 روپۍ دای وا غوڼې دوی وا دونه بورې کو اچھا تک په واس کې شته ده، مزدوران نشته، کاروبار نشته ده. د میش ام پی نه می شکایت شازه کټول چې پی ټی آی حکومت یو بارا کې میش ویلې دي چې 50 چې دای میش تاروشي او ام ان ای کا دای په جیل کې د غدل تا کمیټی شته اچار ویل نه کو د میش نن اخر پروتست مجبوری چې مو ام ان ای ام پی دلته علاقات انرسي کمیټی چار نه کو زغه د غیر علاقې بشینده د مخ د سیاست کې د مو فار جوړیږي. چې مین مسله چې کی مادو د مشرف په ټایم کې د میشره د ګملزام ډیم پراپر د اګریمنٹ شوای و ریکارډ دی چې 224 هاور میش مفت بجلی پرووایډ کوي. چونکه هغه حکومت په وعده باندې دینا پیرانه شولې نن مو ته پونه کې 2 غنټې نه زیاته بجلی نه ملاوي شي. که ما دونا دو د غریبون آخر کار د میش د غریب دونا ها د کرپشن آباد نشوله خرچی شي کنه د غریب د خلینا اغایوان ولا چې کی ما دو اغه و خستله اغه خلاف میش رواتلی اوزم پورته کړای دا ان شاء الله میشو داغه اوز اخیری هاته رسوي او د خلک کورا تو دا سرکاري دونا چې کی پی کې حکومت رلاشي د لوس نه ورو بوچی د غلینا ورو بوچی عوام ته ورسوي. دلته تاسو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف ځایي غړي هغه خبره واورېدې، موږ هغې نه پوښتنه وکړې چې تاسو حکومت دی په صوبه کې او ورسره تاسو د دې سیمې ام پی ای دی، ولې بیا دلته ستونزې سوا شوي دي؟ ولې ستاسو ستونزې تر اوسه پورې نه هوارې کېږي؟ دوی د وویل چې باید حکومت چې کوم دی هغې ته موږ خپل میسج رسولی دی او زموږ د سیمې د ستونزې نه چې کوم ام پی ای دی هغه هم خبر دی، خو تر اوسه پوره هغې په دې باندې څه اکشن نه دی اخیستی. دوی د وایي چې دلته چې کوم د اوړو ستونزه ده، د چې کوم اوړه دي هغې خلکو ته نه میلاویږي، په هغې کې هم درغلۍ کېږي. ورسره چې کوم ګملزام ډیم بجلي ده دوی دی وایي چې هغه موږ ته نه میلاویږي، نورو سیمې ته میلاویږي، هغې د موږ ته برابر حصه چې کومه ده هغه میلاو شي. ورسره چې کوم د بارډر ستونزه ده هغه د هوارې شي او په دې سیمه کې چې کوم 3G 4G دي هغه د موږ ته بحال کړی شي. دوی دی وایي چې یقینا دلته زموږ حکومت دی په صوبه کې، خو بیا هم زموږ ستونزې چې کومې دي هغې ته تر اوسه پوره چا هم پاملرنه نه ده کړې.